Assalamu alaikum viewers, you are most welcome. That is Professor Model Town Peshawar. The semi government town, the Belkul da Nasir Bagh Road, bandi, the location, the Tasugura, the overall, the Nasir Bagh Road, the Hada wall to wall, Balki front, the Yaseen Yaseen town front, the Professor Model Town, the Dawsara DHA, the DHA, Pamensky Road, Biaosara, left side, the Professor Town, the Hada Zdasuzunkom, the Regi Model Town, Peshawar, the RMT. حجی دا سګوره دا په مین روډ باندې پروفیسر ماډل ټاون دی دا مین انټرنس ته ګټټ کمیونټی دی او کارپټډ روډز پکې جوړ شوی دی دا د انټیریر دی دا سګوره مین انټرنس مندل زوم کو او مخته ویزټ کو تاسو اور اول ټول پروفیسر ماډل ټاون ویزټ تل در کوم خالي کوم ریټس دی هغه هم تاسو سره شیر کوم چې کوم پلاتونه دي دا کې کټینګ دي هغه هم تاسو شیر کوم چې کوم ریټس چلیږي نن سبا هغه ریټس هم تاسو سره شیر کوم چونکی یاسې می ګورنمنت یو ټاون دی بهترین ټاون دی او په دې کې تاسو ځان د پاره خپل بچو د پاره مستقبل د پاره پلاټ اخیستئ شي دا تاسو کدای شي دا فل کارپټډ روډ دی مین بولیوړ دی دی پروفیسر ماډل ټاون تاسو کدای شي خمه کې زه ویزر دل در کوم کې چې دی کې سونه کنستراکشن شوی دی او روډز ته هم سټریټ ته هم د تاسو کته شي دا دی روډ دی مین او پلانټډ روډ دی ها دی کې ډیفرنٹ کټینګز دی پنځمر لا پلاټ سم پکښتا خو غا ډیر زیات محدود دی یو سو پلاټونه دی او دا څنګه دی کې چیمر لا پلاټس ته دی او په دی پروفیسر ماډل ټاون کې 7 مرله دی 8 مرله دی نو دا درې کټینګ ځاتې پکې 6 مرله 7 مرله 8 مرله ها د کی 6 مرله سرټ چلیږي 7 مرله سرټ ته او 8 مرله سرټ ته سو کته شي دا دی روډز دی او کنستراکشن کافی زیات پکې شوې دی کافی زیات کورونه جوړ شوې دی ورکه روډز تاسو کته شي دوه سایډ ته شي دی پلانټډ روډ دی گرین سوسائٹی دے سیکیور سوسائٹی دے نو تاسو پدې کې خپل انویسمنٹ کوئ شي ها چې مرله پلاټ سي دے د دې ریټ ته 45 لک نه 55 لک پمنس کې تاسو ته ملوي کې چې مرله پلاټ 45 لک نه تر 55 لک پرې تاسو ته ملويږي ا ډیپند کې لوکیشن باندې دي دوا سایډ دی یو شي دی ډی ایچ ای سایډ دی رائټ سایډ دی ډی ایچ ای دی لیفټ سایډ ته خور سایډ نو د هغې ریټونه کم دي ډی ایچ ای سایډ ته د مسجد ته سو کته جامع مسجد دی او مخکې لاړ شل دی کې د پارک دی پار سره کمیونټی سنټر هم اویلیبل دی ها چې مرله تاسو ما ریټ څنګه وي 45 لک نه تر 55 لک پرې دی ریټ ته ډیپند کې لوکیشن باندې د دې پار ته تاسو کته شي ډیر لوی غټ پار دی او پار فرنٹ ته چې دی کافی کورونه جوړ شوی دی تاسو هم راتلی شئ ویزټ کوئ شئ او دا سامنے چکم دی دا کمیونټی سنټر دی کمیونټی سنټر هم تاسو ته وضیحه کوم د هوګورو تاسو کافی کورونه جوړ شوی دی تاسو کتای شئ ښه ښایسته کورونه دی حیات آباد ډی ایچ ای په شانتي دا دی مین روډ دی تاسو کتای شئ ہاں جی رضو ست مرلہ پلاٹ کی مت ست مرلہ بتاست ملے بھی گی 55 تر 65 لاکھ پر بتاست ملے بھی گی 55 لیک نا تر 65 لیک پمنس کی بتاست ست مرلہ پلاٹ ملے بھی گی سیدھی جی دست زوم کوم دا دے منگسرا کمیونٹی سینٹر دل دے کی تاسو خپل پلاٹ ٹرانسفر ہم کوشی ہاں اٹ مرلہ کچھ خواہش اٹ مرلہ خستل په پروفیسر ماډل ټاون کې مطلب تاسو ته ملويږي 65 پلیک نه تر 75 پلیک پمنس کې ملويږي 65 لک نه تر 75 لک پرې ملويږي نو دام ډیپند کوي په لوکیشن باندې تاسو ډی ایچ ای سایډ ته خلې نو هغه ګراني که تاسو د بل سایډ ته خور سایډ ته خلې به ارزان وي دا ډیټیل د پروفیسر ماډل ټاون په اړه کې باقي معلومات لپاره تاسو موږ سره رابطه کوئ اوکې ټانکیو الله حافظ